ستړي مشه دا پروګرام واشنگتن د خیبر دی د واشنگتن ډي سي څخه زرحمان بونرم نن د خبرونه په اخر کې با د فاټا په پښتونخوا صوبه کې د شاملې دلو په موضوع باز کو خوول د پښتون ژغورنې غورځنګ ما سره دا خپل مده د غورځنګ مشر منظور پښتون منظور پښتون صاحب ډېر مهرباني چې موږ ته مخ راکو تاسو هم ډېر مننه زما ولنه ته پوه تاسو نه دارې چې تاسو دیرش کسیزه کمیټي یا ډله جوړ کړې ده کوم چې با د حکومت یا حکومتي ادارو سره مذاکرات کوي ستاسو نوم ولې نه دی بک شامل دا خو زمونږ نمائندگی ده هلته که زه به هم که نه وم مونږ نمائندگی ورته سیټ کړې ده چې مذاکرات یو ځل زمونږ کمیټي کوي دا لکه زه چې کوم او دا خو مونږ ورته جوړه کړې ده دا کمیټي تاسو په کومو شرطونو یا کومو شرایطو باندې مذاکرات شروع کول غواړئ یا شروع کړي دي دا اوس چې کومه کمیټي جوړه شوې ده دا خو داسې ده چې مونږ یوه کمیټي جوړه کړله نو اوس چې کوم دوی هر ځای نه مونږ ته یو ځای نه به جرګه راتلله بل ځای نه به جرګه راتلله بل ځای نه به جرګه راتلله نو اوس دغه جرګه اوس هغه ته پیغام ورلوي چې تاسو یو شی او ریاستي کمیټي جوړه کړئ صرف د فوج لخوا نه مونږ صرف د فوج سره نه بلکې دلته د کراچي پولیس هم د سیند پولیس د پنجاب پولیس هم پرې خلېږي شل کې نیم شي ملرس دی نو زمونږ مسله خو د نورو ډېر رنجر دي نور ډېر سیزونه دي دلته پک شوي نو دا ریاستي کمیټي جوړه کړئ صرف د فوج لخوا یې ما جوړوئ هغه مونږ دوی ته د مسیج فارورډ کړی دی چې تاسو یوه بیلنس مذاکرات کمیټي را جوړه کړئ تاسو چې کوم مخشې دي یو خو هر ځای نه جرګه راله شي یو جرنل یې ځان ځان ته راشي نو دا کار پرېږدئ سنجیده شي نو موږ خپل طرفه ورته پوره یو منظور پښتین صاحب دا مطالبه مو دې چانه د حکومت نه حکومتي ادارو نه پوز نه کچانه کوي څه دا چې په الحال خو دوی چې کوم مذاکرات کمیټې جوړ کړی دي نو ډېر لاس ور لاس مذاکرات کمیټې دی یو ځل دا غا سیټینګ سره وکړي یو بل سره جوړ کړي موږ ته د یو ریاستي کمیټې خو جوړ شي بیا موږ مذاکرات دا ته مطالبات هم پیش کوار شي ورته دي کله چې مذاکرات کیږي یا مذاکرات روان شي نو په دې وخت کې بس تاسو احتجاج بیا هم روان وي کنه د احتجاجونو لړۍ مو بند کړه نه نه خیر زمونږ جلسې خو روانې جلسې خو دا مطلب نه جلسې خو داسې دي لکه په کلي کښې چې د دوو سړیو معامله شي نو یو سړی به خامخا خپل تربره ته ورځي هغې سره به خبره کړي خپل ورور سره به هم کښېني نو دا خو زمونږ په یو بل علاقه باندې هغه ناسته یو هغه ولاړی دی چې د خپلو خپلوانو سره یې مونږ کوو او ځانونه سره پوهوو او یو بل سره کښېنو د روغ او همدردي سره کوو نو دا خو به زمونږ جاري وي تر اوسه مو کومې غوښتنې ومنل شوې نه که ته ورته ووایه چې مکمله چېرته یوه غوښتنه پوره شوې ده هغه یوه هم نه ده پوره شوې هغه پنځه کښې نو یو نو روانور چې کوم مونږ ورته وایو چې صحیح مطلب عدالتي انصاف ته وشي زمونږ سره روانور ته دوی پروټوکول ورکوي اول یې نیوونه بیا چې ولې وو سره پروټوکول ورکوي ډېر دغله ټایپ مطالبه پوره شوې ده نو دومه خبره چې کوم اکسا جوډیشل کیلینګ وو هېڅ کار یې هغه سره پ نه دی کړی میټینګ پرسن مونږ ورته چې عدالت یې ورکړه اته نیم زره کسان دي دوی درې درې نیم سوه کسان دغسې را خوشې کړل را پرې شول نو بله مطالبه زمونږ چې کومه په اټاک چې د عام واقعاتو نه پرته په عامو خلکو باندې چې کوم تشدد دی د هغې مطالبه وه نو هغه یوه دسته چې هغه لږ کنهڅه پوره شوې ده نو بله خبره چې کومې ماینونو صفه کول دي هغه د ماینونو صفه کول اول څو هفتې وشول په هغې نه بعد بیا هغه کار داسې بند شو ډېرې علاقې نه اوس هم داسې کریسونه را ځي چې هلته ډېر زیات ماینونه دي خو منظور پښتین صاحب ستاسو په اعتراضونو هم اعتراض کېږي لکه مثال په توګه ستاسو سره چې کوم فهرست دی یا نوملړ دی د دې څه ثبوت دی چې دا حقیقي دی بل دا چې راب انوار خو نیول شوی دی نو اوس اعتراض دا کېږي چې تاسو عدالت ته انتظار وکړئ باید یعنی ماینونه باندې اعتراض او ماینونه لرې کول شروع شوي دي نو ستاسو باندې چې کوم اعتراضونه دي ته به ځواب وایې ټیک اول خو زمونږ سره دغه خلکو لیدلي دي چې فلانۍ د دغې ځای ناستل دغې ادارو فوج وایي ادارو چکو او که بل چا هم اوچت کړي وي دلته د حفاظت چې کوم غدی د ذمهوري دا د ریاست ده بیا هم زمونږ پور په ریاست ته چې دلته بل چا هم اوچت کړي وي دا د ریاست ذمهوري ده چې خلکو ته به تحفظ ورکوي اول خو ټول تقریبا دغه چې دوی خپل اوچت کړي چې دوی نه مني بیا هم ذمهوري ده دوی ده دا خو زمونږ مطالبه خو داسې دي اکسا جوډیشل کیلینګ دی میټینګ پرسن دا خو دوی ډېر زیات کړي هم دي او دا مطالبات خو زه
مکمل د بل ملک سم بیا مې هم په دې ملک کې ویل چې نه به مې څوک ایسا جوړی شي نیمړې وي نه به ما څوک میسم پرسن جوړوي دا خو کلبوشن یا دیو ته هم دغه حق حاصل دی چې نه نه چا میسم پرسن نه جوړ کړی دی نه یې څوک یې ته دلی شي نیمړې وي دا خو چې غدا شي چې جاسوس شي نه ته هم دا خو انساني حقوق دي ستاسو کوم ملګري اوس هم په جیلونو کې شته دی یا په مقدمه جوړې شوې دي نه نه بالکل بالکل په کې څه ملګري هم شته دی مقدمه هم شته دی سره او بیا چې کوم د پنجاب پولیس زموږ د بیکونو سامان غلا کړی و هغه هم تر اوسه پورې او د 1500 پر موبایلونه چې کوم رینجر و د کراچۍ رینجر د خلکو نه وړي و دغه داسې وړي و چې په لاره به څوک راتلل بیا به ټولو نه موبایلونه چې کول چې چا نه به ښایسته موبایل و هغه به دنه جوړ د کراچۍ رینجر وکړي دي نو دلته د کراچۍ د خو بل یو سوال پیدا کوي چې په کراچۍ کښې د موبایل غلاګانې ډېرې کېدلې نو دا خو اوس موږ په ښکاره ولیدل چې هلته رینجر دغه غلا کوي نو دغه هم دي هلته په سوات چې څلور کسان یې نیولي دي یو رحمت الله دی او یو ورسره ابرار دی یو دوه کسان نور ملګري دي نو ابرار او دغې دوې خو بېخي مقدمه هم نشته پې اف آی آر هم نشته دی پې بیا یې هم نیولي دي په رحمت الله باندې که څه هم مقدمه ده د جنډې د پاکستان د جنډې والا څه نومېږي دوی چې توهین ورته وایي نو هغې خو د جنډې توهین نه وکړې هغې خو یوه نعره کړې وه د هغې په وجه باندې بیا چې کوم د ده وایف وه ښځه یې وه ډاکټره هغې د یو ځای نه بل ځای ته تبادله یا بل ځای نه بل ځای ته تبادله هغه هم تنګول شروع کړل او دلته چې کوم زمونږ په جلسو کښې کوم یتیمان او کومې کونډې زنانا چې تقریر وکړي په هغې نه بس بیا هغې ته هم دوی د کالونه کوي چې مونږ به استاسو هم ورکړو لکه دوی ښه په زور او شور سره خپل پاور استعمالوي منظور پښتین صاحب اخرې پوښتنه مې دا ده هرچند که فاټه په خیبر پښتونخوا کې د یو ځای کولو یا پای کې د عیني اصلاحاتو د دوه نیمو کالو راهیسې یو عمل روان وو خو اوس کله چې ستاسو تحریک روان دی احتجاجونه کېږي هم په دې وخت کې حکومت فاټه په پښتونخوا کې د شاملولو اعلان وکړو نو ستا ملګري ته په خپله او ستاسو تحریک چې دی هغه د دې حمایت کوي که نه مخالفت یې کوي زمونږ دا داسې ده چې د فاټه انضمام یا د فاټه نه انضمام په هکله سره دلته د فاټه په نورو پښتنو کښې دوه رایې وې یو دا غوښتل چې انضمام دې وشي یو دا غوښتل چې نه دې وشي بیا چې پي ټي ایم اوس جوړ شوی دی په دې کښې د دواړو رایو والا خلک اوسي د دواړو رایو والا په اتفاق اتحاد سره پراته دي مونږ که چېرته د یو شي هم حمایت کوو د چې کوم د دغې اپوزیټ حمایت ول خلک دي هغه نه بیا بی اتفاقي را ځي لهذا مونږ دا وویل چې د فاټه انضمام یا د فاټه یوازې حیثیت د دغې دواړه خپل خپل پلیټ فارم شته دی خلکو دپاره څه داسې ضرورت شته چې یو نوی پلیټ فارم ورته راپورته شي نو هغه د خپل پلیټ فارم نه کار کوي مونږ به د نورې چې کومه مسله دي ایکسجیشن کیلینګ دی د مړو حساب دی د وطن د ړنګولو حساب دی د دلته د جنګ حساب دی د میسنګ پرسن خبرې دغې ته به د اتفاق اتحاد وساتو دا خراب نه شي دا که خراب شو هغه مسله په هغې ځای لاړلی او ځینې خلک دا تبصرې کوي چې دا داسې اچانک مسلې د دغې شور د داسې شور جوړول چې هغه مسله چې کوم ایکسجیشن کیلینګ لا پته دغه کیسې پسې ورکې شي او نوې خبرې شروع شي ډېره مننه منظور پښتین صاحب چې موږ سره مو خبرې کولې ډېره مننه فاټه په پښتونخوا صوبه کې زم کېدل دا اونۍ په پاکستان او افغانستان کې تر ټولو مهم موضوع وه ګورو چې په دې موضوع په ټولنیزو رسنیو کې په دې هکله څه ویل شوي دي دا به درته وړاندې کوي د وی او ای ډیوه همکار عدنان رشید بنیري صاحب د پاکستان په عیني کتابونو کې د قبایل په نوم یاد سیمه اوس د خیبر پښتونخوا صوبې برخه ده که یو اړخ ته په دغه فیصله خوشحالۍ مانځله کېږي نو ځینې خلک په دغه اړه باندې ګیلمن هم دي چې دغه عیني بدلون نه وړاندې د قبایلي خلکو نه تپوس پکار وو تیر څو ورځو نه دغه غبرګ غبرګون په پاکستان کې په سوشل میډیا باندې روان دی بصیر اهنګ نومې یو ټویټر اکاونټ په ټویټر لیکي دا یو اهم فیصله وه دې سره به پاکستان او افغانستان ته د ترهګرۍ پر ضد جنګ کې لوی کومک میلاو شي په پاکستان کې د جرمني سفیر مارټن کوبلر په خپل ټویټر لیکلي دا یو تاریخي موقعه ده چې فاټا د خیبر پښتونخوا سره یو ځای شوله ښاغلی مارټن په دغه ګام د پاکستان پارلماني غړو ته مبارکي لیکلي او امید لري چې یو ورځ به د ښکلي وزیرستان او د نورو سیمو سفر وکړي د اتوار په ورځ د انضمام پر ضد یو شمیر خلکو د خیبر پښتونخوا صوبایي اسمبلۍ مخې ته احتجاج کړی دی
په دغه اړه هاشم پښتین په ټویټر لیکي د فاټا انزمام پر ضد احتجاج کوونکو باندې د خیبر پښتونخوا مثالی پولیس تشدد کړی دی. هاشم په صوبه کې واکمن ګوند تحریک انصاف ته اشاره کوي او لیکي په اسلام آباد کې څلور میاشتو پورې احتجاج کوونکو د قبایلو یو ورځ احتجاج برداشت نه کړی شو. عبد مجید نومي یو ټویټر اکاونټ لیکي صرف و ووټونه د دغه قانون پر ضد استعمال شوي او اکثره خلک د انزمام په حق کې دي. عبد مجید وای اختلاف د دوی حق دی او موږ ته د دغه اختلافي نظر احترام پکار دی. د افغانستان حکومت په رسمي توګه د دغه بدلون مخالفت کړی او ادعا کوي چې دغه یو اړخیزه ګام د برطانوي هند او د افغان حکومت ترمنځ شوې لوزنامې سرغړونه ده کوم چې په کال 1921 کې لاسلیک شوی وه. خو د افغانستان پخوانی صدر حامد کرزی په ټویټر لیکي موږ ډیر خوشحاله یو چې د اف سی آر ظالمانه قانون فاټانه ختم شو خو زه د پاکستان حکومت ته ور یادول غواړم چې افغان اولس د ډیورنډ کرخه د رسمي پولې په توګه نه مني. وتلی خبریال حسن خان په ټویټر لیکي هسې په یو خبره پوه نه شوم چې د افغانان رونه څه غواړي که قبایلی سیمې د اسلام آباد د واک لاندې وي نو دا خیر دی خو که پیښور د سوري لاندې راځي نو آیا دا د تکلیف خبره ده؟ حسن خان پوښتنه کوي چې پیښور ښه دی که اسلام آباد. نن ورځ لپاره همدومره خو زموږ اوریدونکي او کتونکي کولی شي چې خپل نظر سره په سوشل میډیا شریک کړي. زموږ د ټویټر او د فیسبوک پته ده VOA دیوا. ډیره مهرباني ادن رشید صاحب. اوس ما سره د فاټا اصلاحاتي کمیټې مشر او د پخواني وزیر اعظم سلاکار هغلی سرتاج عزیز ملګری کیږي. سرتاج صاحب ډیره مهرباني لومړی تپوس مو درنه داده چې فاټا په پښتونخوا کې په مکمله توګه شامل شوا کنه د عمل لا روان دی؟ مطلب دی چې قانوني هم آئینی عمل خو قریب پوره شوی. صدر صاحب د ساتو کې په کانسټیټیوشن بل باندې نو آئینی طور باندې هغه به زمشي ادمنسټریټیو او جوډیشل او نور کیسه خبرو ورو روانېږي. اوس ولې چې دا صرف دغه خو نه دی چې یو قانون پاس شو نو زم یعنی لیګلی زم شو خو ادمنسټریټیولي او لیګلی او سیکورټی وایز به ورو دا عمل روان شي. خو سرتاجی صاحب خو اوس خو هم انټرم اف سی آر موجود دی نو دا انټرم اف سی آر څه معنی لري او دا ولې هغه چې دی کنه اف سی آر خو بل ریپیل شي هغه په ځای چې کوم هلته کې متبادل نظام لانه دی شروع شوی هلته کې نه ججان شته نه کوټ شته نو دا یو انټرم آرډر دی پرون صدر ساين کړی دی هغه کې دا اف سی آر موجوده چې کوم لږ د شکونه دی جرګې والا هغه قائم دی خو هغه جرګې نظام کار چې دی هغه یو خو آئین په مطابق دی هغه کې کلکټیو پنشمنټ لریکل او بل هغه کې چې کوم دغه طریقې کار دی هغه کریمینل پروسیجر کوډ په مطابق دی. هغه عزیز صاحب تاسو سره موږ سوسو زله خبرې کړې دي په پروګرامونو کې تاسو اکثر موږ ته ولیدل چې دا 15 کلنه منصوبه ده په دې کې به د پرمختګ کارونه کیږي د کې بدا کیږي د کې بدا کیږي او مرجر هم پکې شامل و. خدای سي معلوميږي مرجر یا زم کې دل چدي دا په بیړني حالاتو کې رامخ کړل شو د دې حاجت ولې پېښ شو داسې ګوره موږ چې دا د سولن کار شروع کړو کنه موږ وایو within 5 years نو هغه د پر اول مرحله واچې ریپټریشن وشي خلک خپل کورونه ته واپس لاړ شي هغه یو کال کې وشو بیا هغه نه پس ریکنسټرکشن کار شروع شي بیا عدالتونی نظام چې دی زمو قانوني مسودې چې دی هغه منظوري شي نو کریبن دوه نیم درې کاله خو شو نو ودن 5 ایئرز مطلب ما غو چې ټول کارونه چې شو نو اوس با په خیال د ټول پولیټیکل پارټي په دې اور سره کافی کار شوه دی نو اوس جو کله مرګ کو نو کی پی ګورنمنت ته ذمہ داری زیات شي دې کې اوس نور تاخير نه دی پکا. سرتاجی سے په پاکستان کې چې زیاتره خلک خوشاله دي ځنی په دې باندې معترضوم دي دغه شان گاونډي هیواد افغانستان هم په دې اعتراض کړی دی هغه وی پاکستان له پکار و چې د خپل هوکړو پابندی کړی وي او داسې کم ګام پورته کولو لمخ کې موږ سلسله کړی وي. ما په خیال دی چې دا زمونږ اندرونی معاملې د دې کې سلام مشورې ضرورت وشته او دې کې بنیادی خبر هم داله چې دا د افغانستان د پاره خبره ده چې هلته کې هلګوله نه حالات خراب نه اتنا الاستيك نه نو افغانستان لپاره هم خبره ولا چې هلته کې به زموږ پوره کنټرول نه وي غواړي چې دلته نه سالته کې در خلک لازم نه شي نو دا کاغذ دې باندې سوچو کی نو ان شاء الله هغه به کنوینس شي دا کار چې موږ کړه زادې ټیک کار دی. ډیر مهرباني ساتاجی صاحب. دا پامن ګران لیدونکو هم دا د نورو پروګرام واشنگټن ټو خیبر د خبرونه په ویب پاڼه www.voa.news
.com باندې کتلی شئ. زه د پروګرام کوربه رحمان بنجرے استاذنا اجازه غواړم. خپل خیال ساتئ.